دغه دی رسه تاسو وګوره رسه په میدان باندې مونږ ویډه کړی دا اوس دلته کې مونږ دوه ټیمونه جوړو تاسو ټول خوخه دا رسه به تاسو راکاږي او چې دا رسه لوبه هو تاسو ټول ته پته ده کنه چې په ستر کې باندې ګټلې شي کوم داسې نه ده ها لکه په اوچت आवाज راته وای چې او مبارک چې دا غلو به څنګه طریقې سره کی دا خو خورشید خان بس د زور لور وی کلی په زور نه کی خودی دې کې کیږي چا چې دا زور وګټه بس دا غي دغه دا دی باندې یو سنټر لاین لګیدلې وی هغه لاین چې چا طرف ته ډیر ورسیدنه بس هغه د دې وینر وی او دا په دریو سیټو باندې دا لبا نو په دریو سیټو کې چې دوه سیټو وګټل نه هغه به لوبې وینر وی نو دا اختر په دې طریقې باندې موږ منځلو نو تاسو بم ورنه ډیر زیات خوان اخلي مینوالو او مسافرۍ ده مسافرۍ کې بس دا یو بیل وانت موږ را جوړ کړی دا چټول یو ځای شوی او دا پکې لوبې مو بم را جوړی کړی دي نور مینوالو دینه پس بمون ګډالالو خرچې مو کړی دي دا سی خبره نه ده که تاسو ته ټول ته پته ده کنه چې خونه می خونه وکاو او نور حساب کتاب به پکې ورورو به تاسو ته خایم مونږ سره اوسه مونږ سره اوسه د خبرونه تر پای شی به پرې ملتیا وکي اغه نه مخ کې زه غواړم چې زه پکې دوه ټیمونه جوړ کما نزار صاحب تاسو ماشاءالله په صحت باندې ډېر خروغې کنه کنه هم تاسو نه ده ډېر خونې مو بارل نزار صاحب تاسو یو طرف ته شئ او تاسو دې طرف ته شئ ماشاءالله زه به گزاره کوم چې تاسو داسې ټیم جوړ کما کنه تاسو هم تکړه یو شانتي دواړه کنه تر دې خوښه سره سره کسون شو یو دوا درې څلور پنځه یو دوا درې څلور دا پنځه قدرمن دوستانو لوبه شروع کیږي ما سره ملګری دی دا لوبه امپایر دی خاراته وای اسن څنګه چل بی رول وای خا دوه غاړو ټیمونو ته دا خواسته چې درکمې پوره سیټی نشو اندی به زور نه کوي او دا غین علاوه دا تاسو خورشید خان وګوره دا ریډ پړې چې کم دی چې دا سنټر لاین کراس کی کم سایډ تا کدا غي او کراس کو کدا کراس کو نا سایډ به نه دی ریډي تاسو به زور اسنه کوي درسو پوره سیټی نه راغلی نه پاول وای ها ورکه زور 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 هغه طرف ته الله ما خدای کی نو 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 ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه قدرمن دوستانو دا ټیم اے دا نزار صاحب دی ټیم چې کم و هغه ماشاءالله پړې راخ کلو خپل طرف ته خپل طرف ته پړه راخ کلو او هغه چې کوم دی یو یو دا هغه چې کوم دی یو پوینټ هغه ته حاصل شو اوس په ګورو چې په دا بل زور کې بس چل کیږي دی ځل بیا به دا هغه پړه راخ کلی شي او ګورو چې دی ځلې سو ګټي مونږ سره دی وخت کې کامران دی په فرنٹ باندې او دغه سیټ ته چې کوم دی نزار یوسف زی سره دی چې یو پوینټ ورته حاصل هم دی دا هغه سي زور دی زور دی نا اوس ورته سختي جھٹکی ہوا ہے جھٹکی ظالمانو جھٹکی ڈرخا ڈرخا ادھر گئے داسو ادھر گئے ادھر گئے لاسو نہ ملاؤ کے راشد آگا دا چی کم گیم دے دا لو بے چی کم یو رول دے آگا تاسو لاؤں تے فالو کے پلیز پخپلا کی لاسو نہ ملاؤ کے ڈرخا ڈرخا وینر ٹیم وینر ٹیم ما خو پکی دا ویلی نو تاسو ٹھول گا ما تا وکی دا یو منٹ تا پارا ما خو پکې دا مخ کې ویلی نو خو ما زب پکې اوس دا وایم ما لکه کوم چې کوم طرف کوم ټیم چې پکې دا لوبه وګټي کنه هغه پکې ګډاله لای صحیح ده تاسو پکې ګډاله لای او دکې پای کې او کوم ټیم چې وبلا لا دا بده بل خدمت کوي صحیح ده تاسو خو خدا ها هله دا چې دنه به تاسو ډیر زیات کنه غستې قدرمن دوستانو دا غلوبم دلته کې وشوه او دینه پس به مونږ زو ګډاله لای